نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مولانا اشرف علي تانوي رحمه الله تعالی بخپل متعلقین او خپل مریدین ته یو هدایت کولو چې کله هم تاسو پر ریلګاډي کې سفر کوئ نو چې کم سامان تاسو ته ایشو کړی دی کچرته د هغې نه زیات سامان تاسو وړئ نو د هغې کرایه ورکوئ. یو ورځ مولانا اشرف علي تانوي رحمه الله تعالی ځان سره سامان روان کړی دی چې کم سامان ایشو شوی دی د هغې نه زیات دی نو هغه کمرې ته لاړو چې کم کې به دا سامان وزن کېدلو. هلته یو ګارډ وپېژندلو چې دا خو مولانا اشرف علي تانوي رحمه الله تعالی دی. نو هغه ورته حضرت تاسو ته څه حاجت دی چې تاسو دا سامان وزن کوئ؟ زه تاسو سره ځم که نه په ریلګاډي کې تاسو ته به څه مسله نه جوړېږي. ورته ویل زه مخکې سټیشنه پورې ځم. ورته ویل چې کوم سټیشن پورې زه ځم هلته به بل کس وي بل ګارډ به وي زه به هغه ته ووایم به تاسو مخکې سټیشنه پورې ورسوي خو تاسو هغې نه مخکې به تاسو ډراپ کېږئ ستاسو ځای به راځي. ورته ویل نه زه نوره هم مخکې سټیشن ته روان یم یعنې قبر ته روان یم او هلته به الله رب العزت آخرت په ورځ زما نه تپوس کوي چې ته خو په سرکاري ګاډي کې تللی وې او تا غلا کړې ده د هغې حساب ماته راکړه. آیا هلته څه ګارډ شته دی چې زما سفارش وکړي؟ نو عزیزانو زمونږ دا علما دا نه زیات احتیاط کوي چې هره معامله کې احتیاط کوي. الله رب العزت دی ما او تا هم داسې عالمان قاریان حافظان جوړ کړي چې څه مې وویل او څه مو واورېدل. الله رب العزت دی ما او تاسو ته په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.